دا صوبائی حکومت د ولس د صحت سره د انصاف ناره پخپل زه ولی بلخوا د چارسدی په هیډ کوارټر هسپتال کې د ګردو د مریضانو لپاره جوړ شوی ډایلاسیس یونټ د یو ډاکټر او ټیکنیشن د نشوالی لامل د تیر دوو کالو راسي بند دی. تقریبا دوه کال شو چې دا یونټ دلته کې لانچ شوی کنه، خو د ډایلیسس ته چې کوم دی نو د نفرالوجي ضرورت دی چې موږ سره دلته کې نشته، دوه کالو شو دې سره د ټیکنیشن ضرورت دی هغه هم نشته. نو وقتاً پوختن باندې خو چې کوم دی زمونږ صاحبان حکومت ته دا داغی په نوټس کې راوستیم دي، خو تر اوسه ته پورې چې کوم دی نو لکه یو حکومت مطلب دا چې دې کې سر انټرسٹ نه دی اغېستی چې نه نفرالوجست را لېږلی دی او نه ټیکنیشین، د هغې په وجه باندې دا یونټ هم بند په بند دی. د چارسدی په هیډ کوارټر هسپتال کې د ډایلاسیس دغه یونټ د نه فعال کېدو له وجې که یو خوا د چارسدی په سوونو د ګردو پرنس کې اخته مریضان د پېښور په مختلف هسپتالونو کې در په در دي، نو بلخوا هسپتال کې د لکو روپۍ مشینري هم په کباړ کې د بدلېدو اندېښنه ده. دا غریب ولس چې د چا زما خیال چې د کرې وسم نه کېږي او هغه ځي لارش ته یا کې ټی ایچ ته ولته هغې کوم حالاتو سره مخ وي کوم هغې ته مشکلات وي، نو دا به دلته وته خپل نږدې دغه میسر و دلته، خو دوی چونکې څوک شتې نه ده تپوس کولو والا نشته، د چارسدی د حق ته تپوس کولو والا څوک نشته. ډېر په افسوس سره ویم چې چارسدی ولس چې دی نن د یتیمانانو یسیرانو غوندې ژوند تېروي. د چارسدی هسپتال کې دوه کاله وړاندې د ګردو د مریضانو لپاره جوړ شوی د دغه یونټ په حواله کله مو چې د ډسټرکټ هیلت آفیسر نه پوښتنه وکړه نو هغوی د سوایلو نه انکار وکړ او بیا یې وویل چې دوی ته د دغه یونټ په حواله هیڅ معلومات نشته. ولې د هسپتال د عملی د یو تن وینا وه چې کچرې دغه یونټ په کار راوستی شي نو د چارسدی په سوونو مریضانو ته دلته د علاج سهولت ورکولی شي. داسې خلک ما لیدلي چې هغې سره د کرې پیسې نه، هغې سره د کرې پیسې نه او هغې هم پېښور ته یو بل ځای ته ځي او ډایلیسیس هلته کوي، نو کچرې پرس کرې په چارسده کې دا مشینان فعال شي، دلته ډاکټر راشي، دلته ټیکنیشین راشي او دا سهولت دلته شروع شي، نو دا به مونږ زمونږ څومره چې دغه چارسده آبادي ده د ټولو آبادۍ ته به چې دی پیدا ورسي. چارسده کې د ګردو پرنز اخته په سوونو مریضان موجود دي، ولې هسپتال کې د ډایلاسیس دغه یونټ په کار نه راوستو لامله دغه مریضان د پېښور په مختلف هسپتالونو کې د سخت مشکلاتو سره مخ دي. د چارسدی هسپتال او هسپتال کې د دوو کالو راسي د ګردو مریضانو لپاره جوړ شوی دغه ډایلاسیس یونټ د حکومت د ولس د صحت سره انصاف کولو ته سترګې په لار دی. ضلعي خبرونو لپاره احمد علي خان، خیبر نیوز، چار سادہ.